کې می زمیدارو دا پورې زمونږ عرب ته شهور قران وی زپلار سره راغله مرد ته نو زه ورو کې ما پلار می ترنګل پلنګای پتون کې روان دا کړو وا هغه پټی کې ګوډ کو زبر او ختمه رغم ته جوړه و دی لګي دا ټال نو زه په قسم لاست نو د شو ما ورو کې ما چې و د شو پلار چې میراو زنو ما پارت کی ناری ہوا لی ماوانو رو دل اگه سر اغم شد چه طالب کوئی تپریو ده کوئی کیو کتل زنوم کوئی ته مندکڑا زنوم بیا راگی ارڈتا بیا ناری اوازون اکول ماوانو رو دل نزاگی کی ملاس تو مچه براو کتل و تی براو دی زنی پا مندو مرکڑا ما مو زمیدار خلقو زمان پا کور کی با پالانگلائی پراتاوا زمون بکور کې بترنګ او شلیتا پراتو زمون بکور کې برنبی او لرونه او یو یو جګونه پراتو خدای سانو کو موږ قرآن تکینولو د قرآن خادمانی کړو دا زمون کمال نه دی دا د الله نعمت او احسان دی